پاکستان هیواد چې کومه پریکړه کړې ده د افغانانو په هکله او د افغانستان د مهاجرینو په هکله چې دوی به د نومبر تر اولې نیټې پورې د پاکستان څخه وځي. دا پریکړه موږ غندو. دا پریکړه غیر عادلانه بې انصافه پریکړه ده. موږ د پاکستان د شریف او درانه ولس څخه او د هغوی د علماء کرامو او هغو درنو سیاسیونو څخه هیله کوو چې خپل دغه چارواکي چې په داسې شکل باندې د افغانانو سره وحشت او بربریت کوي د دې کار څخه راوګرځوي. دا کار به د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې ترینګلې کړي او دا کوشش چې موږ او تاسو یې په ګډه کوو چې موږ د هیوادونو سره خپلې اړیکې برحاله کړو په داسې شکل باندې دا کار په داسې یو وحشت او بربریت سره چې څوک یې کوي موږ نسو کولی. نو هیله او ارزو لرو د ټولو نړیوالو بنسټونو څخه هغو هیوادونو څخه چې د بشر د حقوقو مدافعین ځانونه بولي ملل متحد او نور سازمانونه باید میدان ته راشي او د پاکستان لاس ونیسي د دې عمل څخه. دا عمل د افغانانو سره ظلم دی، وحشت دی، بربریت دی چې په هیڅ شکل باندې نشي توجیه کېدلی او موږ یې په جدي توګه د مخنیوي غوښتنه کوو او ټولو هغو شتمنو افغانانو ته چې په پاکستان کې مېشت دي غوښتنه کوو چې عاجل خپله ټوله شتمني خپله ټوله پانګه چې هلته یې مصرف کړې ده هغه افغانستان ته رانقل کړي او هغه اقتصاد چې د دوی ستاسو په مټ باندې جوړ دی هغه ړنګ کړي او خپل افغانستان ته او د خپل ولس لپاره خدمت وکړي او وده ورکړي. الله تعالی دې موږ او تاسې او ټولو افغانانو ته وحدت اتفاق را نصیب کړي او انشاءالله چې په دې لاره کې به خپلې هڅې او کوششونه نه سپموو، متحد به اوسېږو، د هیواد په پرمختګ خپل ځان بسیاینه کې به شپه او ورځ کار کوو. الله جل جلاله دې موږ او تاسو ټولو ته توفیق راکړي.